تصویرونو کې خریدونکو کس د دې لامل غوسه ده چې زموږ تصویر اخیستون کې له دغو چټلیو تصویرونو اخیستل د هڅه کوله چې زموږ په کمرمین دی وهلو برید وکړي خو په هنر مو من کړ دغه تصویرونه د مختلفو هوټلونو دي چې دوی همدلته په همدغو لوښو کې خلکو ته خوړه ورکوي خلک همدلته خوراک کوي خریان د دوی له چټلیو شکایت کوي او په هوټلونو کې د خوراک کوونکو روغتیا ته اندېښمن دي یعنی په سلو کې 90% د نظافت ته اسپام نه دی کړی تاسو وګورئ د پوری مخ مخ هوټلونو وګورئ په هوټلو کې د سلاجو ولا چرګ راوړي پاسې په ټیمونو کې یخې بیو کې په ټیم کې چرګا ته بیو کې داسې اندازې ته ورسیږي چې انسان خو څه کوي ولو کوي حیوان ته وچه و بنخوري هغه چرګ دی راوړي او د یو رقم ته مثال دی په دای سره نه بس بی ورک شي بی په خلکو خرڅوي دا مریضې دی تلګیږي ډېر ته ایس کلاس په نمبرات کوي او نو دولت شروالی د تکمه توجه کو اجدا د سپای مراتی کو نکم نظر شتانه کوم جرمیش تا خپل سر بس چټال نی دو کوم تر غوزی کو بازار چې چه وسه کو مطلب شه خو نه شه خوړا ځکه چې مقصد دلته یو ټل نه بل ټل چټال دا چټل ډیری دی یو دک شاو مینځي هغه کې لاس نور اپسی مینځي سپای نشتا نه نه دا څه کا سی پختان کې سپای نشتا او دینه خلکو صحت زړه رسېږي مقصد څه وی کنه دنا خلق مریضونکي کې دا شو څنګه ویل لاګي دي خو دغه څه تاګي دي چې کوي هغه ټول د مړو خو نور چټلې ډېرې دي بيخي نندبالې سوړ بي بيخي په کیفیت دي تو اوس خوړه سر و اوس خراب تو ویل او خروپ او سر کو کې ملګری وي نظر درو ته چې پتاي چې اس یو خري نره روډ او مجبور شي چې وای خو خو اوس خربال ستون زمني او پرتلونکو کې په دې برخه کې د اجراتو خبره کوي د هوټلونو په برخه کې تصفیه د صحیح مسله ده مونږ د شار په چوکاټ کې د سیاتی امیر ریاست او زراعت ریاست د مندرۍ برخه او خوست شاروالي مارکیټونو تنظیم مدیریت دا ګډ مسؤلیت لري د وخت نه وخت ګرځي دا حالات ګوري چېرته چې فحش حالات ویني بد حالات ویني هغه هوټلي جریمه کوي حتی که په جریمه اسلانه کې د دکانې تړي د عامه روغتیا ریاست مسؤلین هم په دې برخه کې د عامه پوهاوي مسؤلیت مني په خبره چې دوی په دې برخه کې کار کړی دی محمد کې ته تاوي چې موږ ټول خر په کار تر کوي چې مې نه تای اوري مې نه تو کوم میږي هیڅ مشکل پدې کې نه لري هرو به شي دې ته چې خروانه چې کوم جواز ورکوي هغه خروانه مربوطې جواز یې اتمه جاته نشي ورکولای صحیح مو بکاخ کوي سی موافقت رو سپرم بسرانشت که چرت چیک میک در اولان میگه از یره چه موافقت بس رو میکی روختی پالوایی پا هوتالونو که دی سپایی نمرات ها غصه دی چه پا دی ولایت که خلکو تا گرنه سهی ستون زیر پیدا کردی چه دوی دی مسئولو کسانو پا دی خبره که پا جدی اقدام تنگار کوی